خو چون کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت په عنوان باندې راجم یو دی وجنه زدا خپل رب نه امید نه بلکې یقین لرم چې زمونږ استاد سو دغه ناس ته دغه انتظار د بر قیمت پر زمونږ د پاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شفاعت ذریعہ ګرځيږي ان شاء الله ټول ان شاء الله وای محترم تاسو علماء تفصیلی بیانونه کړی دي د سټیج باندې ملولي علماء تشریف فرما دي وخت هم د ماخام د موز نږدې دي د یو جن ز تفصیل تنور زم دی په اختصار سره په خپل عنوان سو ماروزات تاسو وړاندې رس کوم محترم زمونږ تاسو ټول مسلمانانو عقیده ده چې الله رب ذل جلال د انسانیت ته هدایت د پاره د انبیاء کرام علیهم السلام کوم سلسله را لېګلی و د انبیاء د هغه سلسله شروع الله د سیدنا حضرت آدم علیه السلام نه کړی و او د هغه سلسله خاتمه الله په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې کړی دا زمونږ تاسو عقیده ده د انبیاء علیهم السلام د دغه سلسله اولنۍ کړی سیدنا حضرت آدم علیه السلام و او د انبیاء علیهم السلام د دغه سلسله اخیرنۍ کړی امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا زمونږ تاسو عقیده ده الله د نبوت ټول فضایل او کمالات په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ختم کړی دي وزد نبی علیہ الصلات والسلام نرستا بل چاته نبوت نشي ملاوي دله وزد نبی علیہ الصلات والسلام نرستا دنیا ته بل نوې نبی نشي راتله وزد نبی علیہ الصلات والسلام نرستا بل نبی نشي پیدا کېدله زمونږ استادو په دغه باندې ایمان دی او زمونږ استادو دغه عقیده د قران مجید د سلو آیتونو او د 210 احادیث صحیح او متواتره او ثابته ده او امام الاثر مولا نورشاد کشمیری رحم الله لیکلی دي د دې امت د ټولو نه اولنۍ اجماع اولنۍ اتفاقم په دې مسله باندې شوه دي د دې امت د ټولو نه اولنۍ اجماع په دغه خبره باندې شوه ده چې د رسول الله نرسته د نبوت داوه وکړه یا د نبی صلی الله علیه وسلم نرسته چې د نبوت داوه منون کی داوه کوم کې اکر خبره اومله پاګې باندې ایمان ولرو امام کشمیری رحم الله فرمایي صحابه کرامو په دې اجماع کړی دا اتفاق کړی دی دغه سړی واجب القتل له حکم اسلامي ریاست باندې پرځ دی چې دغه سړی خاتمه وکي هغه قتل کی الله دغه پاک قسم کراږي نه سبا کی او امام کشمیری رحم الله لیکلی دی صحابه کرامو زندگی کې ته وګوره هغه ور باندې گواه ده مسلمه کذاب د نبوت دا وکړي وا صحابه کرام میدان جنگ ته راغلي وو دغه خاتمه هغه سره جنگ کړي وو دغه منون کې قتل کړي وو کله چې دی و تختیدل په کله کې تن محاصره کړل صحابه کرام ورننه واتل په کله کې ته کلاو کړل په دې باغ چې یو جنگ شوه وو 40,000 د منون کې تر سره مسلح لخر ور سره خالد بن ولید د 8,000 صحابه کرام مجاهدین سره تقریبا 20,000 د منون کې په دې کلا کې تن قتل کړي دي صاحب بهر قتل کړي دي دیو خاتمه په دغه زی باندې کړي دا نه توري خالد بن ولید پلاس کې په دغه ورځ باندې واده شوی دي په دغه ورځ په دغه دور کې د نبوت دا وی او خزه کړي وا الله پیغمبر د قتل لپاره صحابه کرام ورلېګلو په دغه وخت کې اسود انسی د نبوت دا وکړي وا رسول الله صحابه ورلېګلو دغه قتل لپاره په دغه زمانه کې هغه بل خبيث د نبوت دا وکړي وا رسول الله دغه خاتمه لپاره د قتل لپاره صحابه کرام ورلېګلو ما او تا د سبق را کوي تقریبا 1200 صحابه کرام په دا یو جنگ کې شهیدان شوه امت ته سبق ورکړی دی د ختم نبوت عقیده دومره ضروری ده د رسول الله د ذات حفاظت دومره ضروری ده تر هغه لپاره 1200 صحابه کرام د خپل سینې پیش کړی دي وینه پیش کړی ده ما او تا د سبق را کړی دی د امت ځوانانو د ختم نبوت دفاع او تحفظ په هر قیمت باندې ضروری ده یا
یو صحابی مسلم ای کذاب راوستو د نبوت داوه چې چا کړی وا هغه نه تبوس کې اتشهد ان محمد رسول الله اتر دې خبرې گواہی ورکې چې محمد د الله رسول له هغه ورته نام اوز گواہی ورکوما بیا ورنه تبوس گئی اتشهد انی رسول الله اتر دې خبرې گواہی ورکې چې زم د الله رسول یما دې ورته انا اسم لا اسمعو زکونی بناو روا دې شروع شو د بدن یو یو اندامې کټ کوو ولنا دې بیا د جواب ورکو انا اسم لا اسمعو تر دې کله لاس کټ کوا کله پکټ گوا تر دې چې راغ صحابي بدن ټکلي ټکلي شو اگر کمزوري مظاهره بنکللا شهید شلو خپل موقف باندې کلک ودرېدو نو امت ځوانانو ته سبق ورکو کله ختم نبوت د پارا ستاسو بدن ټکلي ټکلي کېږي ټکلي دي شي کله ختم نبوت د پارا شهادت جام نو شکه ولې نو اسکا تو خبردار د کمزوري مظاهره ورکه ما او تا ته سبق ورو دے ابو مسلم خولاری اسود انصاری راوستلو ورته ورواچو هغه خپل عقیده پر رخو دلا ما او تا ته سبق راکو کده رسول الله د ناموز نه پارا د ور غیګ قبل ولوی خبردار د ور غیګ قبول کا خود رسول الله په ذات باندې د کمزوري مظاهره ورکه تاجدار ختم نبوت او یقین زموږ کبیر زموږ کبیر علماء دیوبند الحمدلله د صحابه کرامو په نقشو قدم باندې تللی دي د رسول الله د ناموس حفاظت یې کړی دی د ختم نبوت حفاظت یې کړی دی ګولې پړلې دي سرونه یې پیش کړې دي سینې یې پیش کړې دي د بچو شهادتونه یې پیش کړې دي جیلونه یې قبول کړې دي د 1952 د 1973 74 تاریخ قربان دي ګوارې تاریخ لګوچت کیا لس جلدونو کې راغی ته هغه تاریخ چاپ شوی دی لس لس زر ځوانانو په یو ځای قربانۍ پیش کړې دي ما او تا ته کبیر سبق پریښې دی د ختم نبوت دفاع ضروري ده او موږ نن د دې خبرې عهد کو چې ان شاء الله خپل اکابر په نقشو قدم باندې وزو چې هغه ته جان پیش کول وی جان به پیش کو بچی پیش کول وی بچی به پیش کو وینه ورکول وینه به ورکو خو د رسول الله د ختم نبوت او د ناموس حفاظت په بهر کې مت کو ان شاء الله مصطفی رسول کی ایک ہی سزا یہ خبر ہی تھا یہ خبر تاجدار ختم نبوت مفتی محمد ندیم محمودی سے پچھا دی موہ گرا لٹ ارے کزمون دا شیر ایک سی کا ظالما ارے کا لگا آواز جواب ور کرے اللہ خوشال کر دا مڑو محفل نہیں جو جوندو محفل دے آواز کوئی او خل لچکدار آواز کوئی تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت مفتی ندیم محمودی سے مناظر اسلام مفتی ندیم محمودی سے بس نور ناری مو لوڈ سپیکر رہتا خراب ہے تو جوش ترے ستاسو آواز خورا سرا ملگرے کئی گنا تو جوش ترے تاسو ننو گو رہی نن پا پورا دنیا کی آگا دا انسانیت درس ورکون کی انسانیت دنیا تا آگا امریکا و یورپ دیو تا انسانیت تل تنور پایا دے دو چی پای راک کیا گا ما شمان نگا ما سوم بچی آل تے پا ظلم و بربریت سرے دا تیارون و وشت شہیدان کے بلے پا افغانستان کی دیو تا انسانیت په نظر دانغه دانن چې په فلسطین کې هغه معصوم بچی قتل گئی د جازونو نه ولی د پوره دنیا کفر ته انسانیت په نظر دانغه یو ته انسانیت چرته په نظر راځي چرته چې یو څوک د رسول الله په ناموس باندې حمله وکي چرته چې یو څوک اگر رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې گستاخی وکي یو ته عبد الشکور قادیانی انسان په نظر راځي یو ته آسیا بلورا چې چا چې د رسول الله په ذات حمله کړي وا هغه ورته انسان په نظر راتلل به مونږ دیو ته ویل غواړو دنیا کفر مشرق مغرب شمال جنوب کافرانو ته ویل غواړو یاد وساتئ مونږ په دلیل سره وایو سر له سب کال تاریخ چتګا انسانیت ته انسانیت کې ورخودلو محمد رسول الله ورخودلو قسم دې دي انسانانو را انسانیت هر څه ویو درندگان ورنه جوړ شه ویو دې انسانیت نه پیژاندو دې د مور حقوق نه پیژاندلا دې د دوست او د گاونډي حقوق نه پیژاندلا الله محمد رسول الله دنیا تراولې ویو انسانانو ته انسانیت سبق ورکو رهنمایي ورکللا هدایت ورکو نن که کفر انسانیت پیژري دا زماده پیغمبر د ختم نبوت په صدقه کې دا دغه هدایت دا دغه شریعت او رهنمایي وا به مونږ انسانیت ته کفر ته ویل غواړو چې کم انسان کم دوریا نه انسانیت ته کم پیغمبر د وجیر پیژري که کله د یو دریندنه دغه پیغمبر ذات نه وي محفوظ دغه ذات هغه دغه دریندنه نه وي محفوظ به مونږ دی ته ویل غواړو به زمونږ د شریعت سبق دا دی به مونږ دغه دریندنه د الله زمکه پاکول خپل فرض ګڼو فرض
فرض پاکو به ورنه انشاءالله انشاءالله زور انشاءالله انشاءالله تاسو در رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت متعلقه انتهای رحم دیلو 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 نرم زلوالو د ذات بدله کله ځان نه دی غست لیکن که کله د ناموس رسالت خبر راغلی دا په خوده د یخت برابر نرمی او وی وینه موسی سمجھ کی دی کنه راضی بخاری شریف جتگا کعب بن اشرف مستاخو محمد ابن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام په حکم ورغله دے اغیر شپې پتی ارکی د خپل کور په درشل قتل کړي دے سټه ټیکټ کړي دے بیا هم کری سمجھ کی راضی کا اغه بخاری شریف جتگا په دغه زبانه کې ابو رافع مستاخو عبد الله ابن عتیق رضی اللہ تعالی عنہ د نبی علیہ السلام صحابی د رسول الله په حکم باندې کور ته ورغله دے د شپې پتی ارکی اغه خپل خزي بچو سره په بستر کې پروتو اغه زګی کې په توره وهله دے مردار کړي دے بیا هم کری سمجھ کی راضی مدینه منوره کې 120 سال بډاو گستاخو الله د پیغمبر صحابي بس ورغله دي تخپل کټ بستر کې مردار کړي دي بیا هم کې سمج کړه نغله البدايه د حافظ ابن کثیر او چدګه اغلی کې کله چې مکه مکرمه فتح شو الله پیغمبر د عمومي مافي اعلان وکړو نن لولي قاتلانو ته مافي وشو الله لولي مجرمان دشمنانو ته مافي وشو الله لیکن سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی فرمایي الله پیغمبر دا تو کسانو دغه واغستله دا گستاخانو تو په کې خزي نور سړیو الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل اقتلوه وان وجدتموهم معلقين باستار الكعبه دیو قتل کای اگر کدیو د کعبه په غلاف پس زړن بیا مزای سو زده الله پیغمبر د گستاخ د قتل وک دغه په بستر کې کړي دي په دروازه کړي دي په درشل کړي دي دغه په بازار کې کړي دي دغه په ګس کې کړي دي حتا چې خانه کعبه کې هم کړي دي د خانه کعبه په غلاف کې هم کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم محفل کې د ابو داود شریف کې حدیث شته دی یو زنانه د قتل مقدمه راغله بیګاله شپې تیارې کې چا قتل کړی دا ډېر په بدردۍ سره په دا ګېډه کې په خنجر والی د قتل کړی دا الله پیغمبر ته پوس کې دا چا وځل دا ایمان ته وګوره یو نبی نه صحابي پاسو دړون دی بستر الله پیغمبر ما وځل دا په پلان کې دا دی ولی وځل الله پیغمبر دسمه بیبی وا دسمه وین زوا دری د ګیډن د ملګرو په شانتي د سپین سپین زما بچیمو بیگا پاسې دا ستاسو په شان کې وستاخی وکړلا اسره چار صدې مسلمانانو دره چار بچی چې یتیمان کې د مور د ساین مورو مکی د سمره ګران خبر لیکن صاحبو سبق ویلو لا یؤمن احدکم حتا اکون احب الیه می والده و ولده و الناس اجمعین کله د رسول الله د ذات معاملې راتللا بیل ټول محبتورا ټول تعلق ټول رشتي ال تقربان ولي مومن دغه ته ویلش بل به پاسې دم خجر مې راغستو صدا ګېډه کې میو والا الله پیغمبر کار مې ورته تمام کو ابو داود شریف کې حدیث موجود دی الله پیغمبر فرمایل اشهد ان دمها حضرو مستر احمد کې الفاظ موجود دي الا ان دم فلانه تد حضرو خبردار د دې وینځي وینا حضرت پرې صاحب استجمان نشته